सरजी السلام علیکم. زه ملک صاد ټاون کې اوسېږم او دا سرکاري ملازمان دي وصال او عبید چې کوم دي دا سرکاري ملازمین دي او دا په زموږ په کور باندې راغلي پولیس والا دي او په موږ باندې ډزې مو کړلې. زموږ یې 2 کسان دي راوګه او د هغې باوجود یې شاپور چوکۍ کې زموږ 4 کسان هم اچولي دي. شاپور چوکۍ کې او سرکاري وسلې راوړې وه. سرکاري وسله باندې په موږ باندې ډزې وکړي. په دې ویډیو کې ښکاره ښکاري چې په دې کې چې کوم دی سرکاري ټوپک دي چې کومه دی ښه یو شو کړي دي او اس اس پي اپریشن او اس اس پي سیټي او ډي آی جي او وزیر اعلی ته زموږ عاجزانه د درخواست دی. خیر وسه الله تاسو دا واقع تاسو سره شو د دې لګ تفصیل بیان کسو شي دا وروره عبید او دغه چې کومه دی دا وصال دا په منګ په سرال چې کومه دی یو پیره پیسې ویوړلې د ټرانسفارمر د پاره چې کومه دی بیا چې کومه دی رال د سرکاري ټوپکې وسوي په هغې باندې چې کومه دی په منګ باندې ډزې وکړي. زموږ په ګیټ باندې چې کومه دی زموږ هلکان پکې خوږ شو چې کومه دی بیا زموږ هلکان هم لاړ اسپتال ته چې کومه دی زموږ هلکان د هغې اف آی آر وشو. زموږ هلکان 2 هلکان خوږ دي چې کوم دی هغه قادر خان شاپور تاڼې ته ټلیفون وکړو هغې بېرته واپس رال او دغه شان ته چې کومه دی په موږ باندې د سرکاري په دغه کې چې کومه دی په ټوپکو باندې موږ باندې ډزې وکړلې. موږ سره یې لانجه وکړه ظلم یې وکړو. دا ځان ته زمونږ راپورټ یې وانخیستو دا بدماشان دي. دا دلته په دورانپور کې چې کومه دی ځان ته بدماشان وایي چې موږ پولیس کې میرزا یم چې کومه دی او بل هم وایي زه میرزا یم چې کومه دی. خبره واوره زمونږ یو باچایي او پولیس یې سپورټ کوي چې کوم دی که په تاڼه کې که په اسپتال کې که بار یې پولیس رادا کوي. زما چې کومه دی 3 زامن دي هغه 4 واړه چې کوم دی دې وخت کې په حوالت کې پراته دي چې کوم دی 2 خوږ شوي دي. هغې چې کومه دی اسپتال کې د هغې راپورټ وانخیستو. هغې هلته چې کومه دی خبره 2 خوږ دي چې کومه دی تاسو معلومات تپوس کولی شئ په حوالت کې پراته دي چې کومه دی دا مسله چې کومه دی د علاقې ټرانسفارمر وه دی د غلا بجلي استعمالوي. خبره واوره ما ورته ویل تاسو د غلا بجلی استعمالوي ما نه په هفته کې تاسو پیسې وړئ او ټرانسفارمر سوځي. دی چې کومه دی د غلا بجلي سیګان لګولي دي چې کوم دی چې موږ سرکاري خلک کې مسله دې نه جوړه شوې یو پیرې پیسې ویوړي دوباره بیا رال چې کومه دی په دې کې چې کومه دی په موږ باندې په بیټک راوخته په کور رال چې کومه دی زموږ چې کوم دی بېعزتي وکړله چې کومه دی ډزې وکړلې او دا حالات او دا مالیې والا د علاقې والا ټول ته خبر دي ټول وسو چې کومه دی خبره واوره شاپور تاڼې ایسچو او دغه چې کومه دی ارون خان تاڼېدار دا رال چې کومه دی او هغې هلته چې کومه دی بوتله ده او دی چې کوم دی غلارې زموږ یې پایار روان دی لا کور کې ناستې دي. زما بچي چې کومه دی زه دا وایم ما سره د انصاف وشي ما سره د انصاف وشي د هغې مخالف پایار وشي هغې کور کې ناستې زما بچي په حوالات کې بندي ولې زخمین دي چې کومه دی هغه په کور کې ناستې چې موږ سرکاري چې کوم دی میرزا یم او زه پلانکي وردی کې یم او زه پلانکي کې یم چې کومه دی خبره واوره ما سره د انصاف وشي په هغې د پایار وشي چې کوم دی ما سره ولې دومره ظلم او زیاتې کېږي چې کومه دی. زه دا حکومت نه غواړم چې ما سره انصاف وشي په دی د پایار وشي. سرکاري کسان چې کوم دی ای جی پي نه چې کوم دی درخواست دی اس اس پي څخه درخواست دی چې کوم دی آی جي ته زموږ طرف نه درخواست دی چې موږ څه چې کومه دی د دې خلاف د اف آی آر وشي چې کوم دی موږ څه په علاقه کې په سرکاري په وردی کې او سرکاري په وردی کې او په پولیس په وردی کې دا په موږ باندې راځي او زموږ بېعزتي کوي او زموږ عزت اخلي چې کوم دی ولې دا کېږي ډزې کړي دي چې کوم دی هغې کې ما څه ویډیو ده چې کوم دی ته به دا ویډیو مو ګورې هغې کې زما 2 هلکان زخمین دي چې کومه دی خبره واوره په بارایي چې کومه دی معاملو او جګړو او لانجو کې چې کومه دی په ما باندې بار چې کومه دی د سرکاري په وردی کې چې کوم دی د سرکاري ټوپکو باندې ډزې په ما باندې کوي. خبره واوره زمونږ اف آی آر نه په تاڼه کې اخیستل شوی نه په اسپتال کې اخیستل شوی دی. زمونږ راپورټ او د دې راپورټ چې کومه دی اخیستل شوی دی. د ماجر سړی د څه چې کومه دی کسان زما زخمین دي ته معلومات کولی شئ تپوس کولی شئ چې کوم دی راتلی شئ. زما دورانپور کې موږ کوو وای نه خیستو که نه اسپتال کې وانه شاپور کې وانه خیستو. ملک صاد ټاون کې زه اوسېږم زما ګیټ زما علاقه دی راغلي هلته چا نه تپوس کولی شئ چې دا ظلم چا کړی دا زیاتې چا کړی دی چې کوم دی راغلی زما په بیټک باندې راختلی دی ما سې ظلم او زیاتې کړی دی. دیوالونه ایشتلي ګیټونه ایشتلي دي چې کوم دی ماشومان چې کوم دی خوږ شوي زخمین شوي دي تاسو تپوس او معلومات وکړئ.